لکه پدی کوله مونږه را ورځو یو یو تندل تا ورتا ویږي دا لکه ورانه د لکه احتیاط کوه په طریقه پکې واولای هاچ ورتا و نشي لکه تا خو مونږ ته ویږي خلک ته خو پکې پخپل ارتا وکړي مړه زه پخپل باندې احتیاط کام خو تاسو په سړی په سجو خر رواني د پورجي درس مون نه نو کاغو ما مړه ارتا پخپل شو په مونږ راړې د دې په کوم ټوټه کړم راځي وته لکه خبره ارے گیڑ میں یار تیز دڑلے واش روم پکار دے چرتا لگ سب اور کے کلومیٹر لار پاتے دل تو جگاڑ ہو جائے گا نہ مڑا کلومیٹر لار سے زور ہے سیما بجے پہ کولو اڑکڑی ارے کہ یار راجے دل تو لگا دم کو مڑا جڑی استڑے ارے کہ تائی ما تے تقاضا دا غلط دیرے دا راجے چور شو ہاں تا سو ہے راجے کنے یار دې خوښته دې مینه خطا کې کنه د کور مستر نه وتی خو غلی غلی خپل شپه کاوه ولګه تاسو زما کور ته څنګه را نه وتی ورګه کړی دا موبایل لا رور په چاینا په اوریجنل کې ډېر زیات پاره الهګه قسم په خوده دې کو دا ما کړې مړه دا خودي کرسي او خدای الله بنیا د متا قتل نه ما خلاص خو چې واپس مې کرسي کې خودن لګاو وای کو دې تی پاکه نه دې شو خو چې دوباره ته بیا غا شانتي نه وته نو لکه ته بیا مړه سي شرمول کای کنه سړیا مړه وسته واړ وس خو دا باندې مجلس کې شرم تین کو منګې یا مات شو نه ګرس خو ناری کې کنه اولګه تم مړه چاینا او جاپاني ورسونه خبره چیرل ډو پکار نه دي ګوره خدای پاک وځي ته په انسان یو پرده راوچو زه به د باندې سل پرده راوچو نوال ته زمو سره پرده نشته ګنې وس په یو پرده واره شو دی نه نو مړه دا تاسو کیسه شروع کړه برزنی الو ما الهکه شاخي ضروري و منه شرم ما ګوره دا خو ما غپ لګ او غپ لګ اومدا دي کرسي وکو ګوره او کنه ها نو مان سیبو دا درې وړ دي مرګري دي او واو دا مې مرګري دي ایله کدا ملګری دی به وقفه نه دی ته وران ناسو ما په تصویر را لويستو ایله که خپانه شي یار دا خو تا کیمره پته نه لګی سه تری جی تا واوڑی دن فغیب سوپر سٹور تارا پلاڑا مپنا لری سوپر سٹورا ستا با پار زائی که دا چلی منا خوچی دا کیمره را را اینو بیاخو پی دا پلیش بندوا کنا تا خو بخپل دا شرم نا پتکی والی خو مونگ دی مرگرو تا شرمای سڑیا دا چه کم دین زمون دا دی علاقو گرینز پارتی او آغی طرف تم چه کم دین دا ٹوٹا دا کدا سی سین ورکی او باران چې کده دلته وشو نو ډېر زبردست ماحول جوړ دی نو بس مرګرو دا کیسې دي او تاسو ځینې اوس ته کې به مخه باندې هم زمونږ علاقه وزټ کوي خو تاسو نه راځئ نه لکه ټیسنا څه کوي ولې سړي وي نه مړه خلاص یې څه کوي مړه دا میلمانه مې چکر لره اوس ته و دی مې خته غړ تر وکړه لازم مړه دا مینټل بس خدای ته ما پرون ولې دي لکار میں امائی خدا رہا لتا وکو نو خبو کی خا خا او کردائی ویسی don't know brother seem to be rustic and naive he's not familiar to me coming across yesterday he told me that he needed my help oh why did he turn up at this busy hour no I am too fed up of him and how much time you get free let's go I'm going to see him as soon as possible then we'll follow our plan okay make it snappy it's too late excuse me what the hell are you talking about me what do you think that I am not good at english رول ڈن کی زور یور دے رہا تھا سمڑے بھی ہی دے سڑی نا غلا دل جوڑ گئے تو سوچ دا لدڑ لا پر سلا راغ لے دے خلق خو بیا دی سڑی تے گورے کنے چھ ڈکے میں قبیلے والا دے لدڑ خو تا سو خبر تا دے سیوے کوکڑا زما سرا التا پھوڑو او فوٹ کرا سرا ریپٹرو داغی زان لسوار لیوا تا دی دے دا سیوے کے میوے کے دا باغی کے دا واٹر دا پارخ پل کولر پروتو چغې به واټر لا ډېر ښه کولینګ ورکا سوري دا
دا کورسۍ لګه ټیک نه و دا خپل لګه خراب و اصل کې زمو سره په انګلند کې کورسۍ دي ډېرې بهترین دي اوبه چرته پتا نه ارتاوی علیک نو څنګه وای زو هغه ځای ته نه هغه ځای خو را ډیر خري خو خو بند کړي دي هم سړی وته نه پړي مړه ده دی غم خو مکه سړی دی رول دی هغه تعلق ته چې سه چوپورې ډی ایس پی سی بمر کرے دی ڈی پی او سی بو الٹا پتا ستاغي په سلامای کې ورا دي سړیا یا پکې سي دی بیا خو ورزا امالې وعلیکم السلام آی ڈی کارت را واخلو کارت کارت ورو زما په خیال زمانه کول پاتې شو حال لیسنس را واخلو لیسنس خو زما ایکسپایر شو ما ری اپلای کړی د دوباره مې لاو شو نه هان تاسو بیا دل تاسو کوی واپس شه خپل کې ګای ما ورې زمان ور خان ډی اس پی مرګره دی او دل تل ورزو بیا راځو شه دا دماغ ما خراب او واپس شه کني مالکونه در باندې چولوم هی درورې خپن شه ها او دا روانو زچ یو ځای ته دی بوزم انګور د باندې خورم خو ډیر بهترین انګور دی چمن کې انګور دی ونه د ډیر مزیدار دی د چا انګور دی کم ځای دا بس ته سکه خو مړه په چمن کې دی ایسو مالک نشته سړیا دا بچا کړلې سو کوئی مالکی خصمانه وای کی ته زیه پر دی انګور نه خوري کوان دا غي مالک زې م کنه یو میا شو شو چې زما انګور ته خورم هیڅ چا نشته مړه پاسا ډیر بهترین څه در باندې خورم راځه راځه زې منه زندن په پاکستان سره لاړ شو وان دان ګور دې دې سره نواله دا غي سره پوي بهتري ولا داسه قاعده تخلو سړي يا رئيس دې ته وکسره اوسه موسه سي کومه وې دې د زو انګور له کور انګور دې وشه ته ګوندې جړم رخص باندې مکوا دا یو میا شو شو ته بس دې عزیز هم چې د انګور چا خلاص کو داتا يا رئيس په زندګي کې مې چاته تاخ لانه دکړي دا خدای غل سره ملګری شی او مج بشرمونی او شرمول کیسه مکوا راځه زړه باندې اوس رپورٹ کم پولیس ته باندې وای نه کوم اله غنه بری پردم چې دی انګور په ډبل پیسې د نه والم اله کا ولي ګلا بس کې انګور په سره دومره مبي جتا کوا اله کا پانه شه د سټڈی نه هانن ټول اور سټڈی وکا ایگزام دره روان دي چې ودی نه نمبر چرتا خو دی خوونه او زه ها صحیح دی مړه ستاسو د شکلونو ته وګوره او سبق وویلو ته وګوره مای وایه مړه سلی وایه ټوله ورځ موبایل دی ستاسو په سر دی ستاسو چکر هغه پټوان دي لګي سره وجه مونږ ګورو کنه صحیح ده دا نور دوه درې کسان دا به کې شوک شي دا خو به کې د یخ تنګي مرګري مرنیه د څوک ته دا تصویر راوړل وته دا ورګه مړه زه نور تصویران ته خم مرنیه ته په ځان غلې کو یار دا تصویر راوړل وته را څوک ته جمال وړو دې خبر انداز درته بار وسړیا الګ دیم لولو دې خو په دې پولډر کې تر خزو تصویران سره ساتي مړه دا مړه دا زه دومره ډیر احتیاط کوم خو دا خبره د شرم غوډاب جامن د خټ پسري دا او سور یار خپن شي دا کایې مړه تاسو پاس نه د کیدو ټیم دی دا کایې پاس مړه تاسو ته پر وخت نه تونه اخوا شمړه سړیا اخوا شګنیا بوتار دی وان چوران دی ته ملکا دادا نه داتیا غسر او چې بده پوم کړه باندې پاس وګرځم پلان دی کما د مشره د کشر تمیز درکشته کنه دادا ما وېچ کام برانډ انا یې منو صف منو